الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى وتوفيق سلامه موزو شروك لواد جنة طرف سفر بغيك منغا دي إمام ابن القيم رحمه الله مشهور أشعار فنونية باندي داغي شرح مكولة الجنة طرفتا سفر أو الجنة تذكرة يوغتا موزودة وقد موزودة أو غتا باتشايدة مداغ باتشايدة غنيمتنا داغی ناشنا ذکر دے، داغی ناشنا صفات پا یو حدیث کی داغی طول باچائی را طول شوی داو پا یو آیت کی اللہ سبحانه وتعالی پا سورة الانسان کی یا سورة الدہر کی دا جنت دا صفات بیان کری دی بیان کری دی نو بے خبر پا دی بندی لندہ کری دا وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا یہ پیغمبر لنڈا دا کہ غزی دیو دنیا غٹا باچائی بوی نیوی غٹا باچائی دا اللہ ہوئی یہ حدیث کیم دا خبر بے حدیث را ٹولا شوی فیہا ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فجرت کیا غسیدی چی نیو استرگیری دلی نیو غوگون اوری دلی نیو غوگ اوری دلی دی او نچر تا دو انسان پزرکی داغی دیسی سوچ تیر شوی دی سنگ چی دی سوچو نخو تیر شوی دی تیجی سمر سوچ که جنت داغی نو چد دی نو دلی لوی بچائی ببارکی خبری کول یوگ دم وزود اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا بدغ جنتیانو کی شمار کی کمولو چب اللہ سبحانہ وتعالی بدغ لوی بچائی کی زیور کی پا آخرینی بیان کی منگا یو سو خبری بیان کری وی کتا استیادی یو مسئلہ دا بیان شیوا چی جنت تی چی خلق ننوزی دوی با سو صفونو کی او دا دی امت با کی سمر صفونی خبر مونگ بین کرو چھے دی امت بسو صفی اتیا او سلویخ صفون بری نور امتو نی بیدا مسئلہ بین شو چھے اولنے ٹول گئی چھے جنت تننوزی نو مخون بیسن گئی سوال لسم اس بومی پشان دویم ٹول گئی چھے ننوزی نو داغوی مخون با دستور پشانی منگزی با داغوی دستروز روی و خوالے دخوالے نبا دا مسک و خوشبوزی بیا بلا خبر دا بیان شو چی جنت کی طول یو شان ندی کم چی اوچت خلق تی ناغب دی لاندینو تا دی سخکاری لکا آسمان کی جمونگ تا ستوری خکاری بلا دا چی ناشنا خبر امام ابن القیم رحمه اللہ سویلو هذا و اعلاهم فناظر ربه فی کل یوم وقته الطرفانی چی کم دا طول نوچت ناغب بورز کی اللہ تدو پیری گوری بیا بچی کم لاندینی درجی ولی طول لاندینی داغا منگا تذکیره کردی و چی اللہ سبحانه وتعالی باغلا در دنیا در باچائی پیشن لس پیری ورکی در طول ناغ لاندینی بیا داغین بعد عمر در جنتیانو ذکر شیو چی دوی با سمر عمری نو عمر با سمری دری دیر شکالا بعض حدیثونه که دیر شرازی بعض که دری دیر شرازی داغی وجه ذکر شیو و سنگ با ددوان حدیثونه جمع کو دما شمانانو خبرم ذکر شیئے و چی کم ما شمانان دا مسلمانانو پا دنیا کی ملشی اللہ سبحانه وتعالی با دا دوی دا عمر دری درشو تا روچت کی او دا چاچی دا دری درشن عمر زیاد تین دا غوی عمر با را کتک وجه دا دری درش کالو دا خاص کولو دادا امام ابن القیم رحمه اللہ ویلو هذا وسنهم ثلاث مع ثلاثین اللتی هی قوت الشبانی دا دری دیش کال عمر چی دینو دا زوانی که دا زور وقته
داغین بعد بیا فصل راوړو فی طول قامات اهل الجنه وعرضهم د جنتیانو دنګواله او د غوی پلنواله او دا خبر ذکر شیو چې د غوی دنګواله به سومری شپیته گزه پلنواله و گزه اگر که حدیث ضعیف ته خو بیا هم دا و گزه د شپیتو سره سره برابر دی. داغین بعد بیا فصل ذکر شیو فصل فی حلاو فصل فی حلاهم والوانهم او په نسخه کې راځي فی لحاهم والوانهم دا غوی ګیره او دا غوی رنگونه نو دا غوی مخونه به تک سپینی ګیری بینې سترګي به دي سی لکه دا چې توري شوی او دنه د سترګو د تورواله به سخت توري او سپینواله به تک سپینی او ځکه امام القیم وی هذا کمال الحسن فی ابشارهم وشعورهم وكذلك العینان وی دغه د ټولو نه اوچت ښایست دی چې مخ تک سپینی او سترګو تورواله تک توري او سپینواله تک سپینی او په مخ باندې ویختنی او د سر ویخته به دې سینې چې بالکل نرم یا هغه چې بالکل نیغي بلکې هغه به هغه ویخته چې کم تاو شوی یا ګلګوتی ویخته و ته باز خلک نو دا یو ناشنا حسن دی چې الله به جنتیانو له ورکوي. اولنې فصل په دې مبارک درس کې هغه دی فصل فی لسان اهل الجنه د جنتیانو جبه بسی په کوم جبه کې به خبرې کوي نو د دې مبارک امام ابن القيم رحمه الله يوسو اشعار ويلي اشعار بوي بيا بدي مسلي تفصيل كو امام ابن القيم رحمه الله وي ولقد اتى اثر بان لسانهم بالمنطق العربي خير لساني وي حديث كراغلي لي چه د جنتيانو جببا عربي جبي دوی په عربي کې خبرې کوي خير لساني تدا بجبك غرجبا لكن في إسناده نظر ففيه راويان وما هما ثبتان مشكل ودارة بسند كي دي كلام دي أو دي بسند كي دور أو يان رازي تياغا كمزوري دي مزبوط ندي غسوك تي أعني العلاء هو ابن عمرو ثم يحيى الأشعري وذان مغموزان ومطلب مني العلاء يا غزوي ده عمرو ده العلاء ابن عمرو الكوفي دوم دي يحيى الأشعري وذان مغموزان او دا دوان جيدين وسكون دليشوي دي ده سکوندلی شوی مطلب چه سکوندلی محدثین سکوندلی یعنی علماء ویلی چه ددوانا سندن چه کل دوی راشی پا حدیث کنو دا حدیث سندن کمزوری ویلی چه ددوانا کمزوری ہے او چه کمزوری کری دی محدثین کمزوری کری شرح دی مسئلی اغدادا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ما روایت تی کم تی چی دی امام القیم رحم اللہ اشاره کری دا باغی کی دا دی چې د عربو سره محبت د درې خبرو د لاسه کوي عربو سره مینه محبت کوي لأني عربي زکه چې زه بخپل عربی یم والقرآن عربي او قرآن په عربي ژبه کې دی وکلام اهل الجنة عربي او د جنتیانو ژبه هغه به هم چې دی نو عربي دا حدیث سندن کمزوری که بعض علماء دی تا موضوع و منگرد ویلی وجه داغی دا غدور او یان دی کمچه پا سند کرا غلی دی اولانه العلاء ابن عمر الكوفی او دویم دی یحیى الاشعری یحیى الاشعری او دا دوانا چی دینو کمزوری را او یان دی حاصل دا خبری دا دی چی دا دی ببارک قرآن و حدیث کی سندی را غلی چی دا جنتیانو جبا بکم اوی او ندا چی دا قیامت پورس با اللہ حساب کتاب پا کم جبا کی کئی دا دی سب پتہ نیشتی خود دوم ردا چی دا ربی جب بارکی بیام کمزوری حدیثو نیشتی او دا دی نور جب بارکی اس ندی را غلی ندا کمزوری خبری دی چی بازوی دا جہنمیانو جب بفارسی او دا جنتیانو بعربی او باز سریانی جب زکر کئی او باز بل زکر کئی باز بکلا پختو زکر کئی وختون غرد غلی وکله من دا عربی با مسئله کی لیه و جدی کی صحیح سند نیشتی
او دې وی کوم جبو ویل کی پختو باز وی آدم علیہ السلام جمع پختو آدم علیہ السلام جمع سوا پختو زمان بدی قوم کی باز دی قوم پرست دې د سوي لکی قوم پرست د دې قوم پرست د ډیر زیات او نن سبا تاسو په سوشل میډیا باندې نه دا قوم پرست د دې دین سره هغه د زلن بیان کوم ظاهر کې وی مونږ الله والله رسول منو نور دینی خپل قوم دی بس جبا پختو دای معبود دی د دې بندگی کوي کما خبره چې د پختو سره برابری صحیح ده پختو کته پختو بره پختن قوم کته پختن قوم بره پختو کته پختو بره ځکه بعض شاعران په دې پختنو کې تیر شوي دي هغوی په جنت پورې خاندلي دي په خپله شاعرۍ کې بعض شاعران داسې تیر شوي دي چې هغوی په عربۍ ژبې پورې تر دې چې بعض والعیاذ بالله د قرآن او د حدیثو په کوم استهزا کړې ده هغه موږ سره شتي ما هغه ټول هغه اشعار ځان سره جمع کړي کمپیوټر کې راسره پراته دي چې هغوی په دې باندې قرآن او حدیث په رد وکړي چې لکه دا خبره د پښتو خلاف ده بعض وایي چې په جنت کې به حوري والعیاذ بالله یو شاعر لیکي او وایي په جنت کې به حوري یو کس سره به دوی او هغه به دې شي هغه به دې شي وی دا ټول والعیاذ بالله ثم والعیاذ بالله وی دا خبرې چې د پښتنو د غیرت خلاف دي د جنت وی زمانه لري بکار د دوی معبود هغه په اصل کې د پښتو ده هغه د قوم دی قام پرستی دي درجې ته ورسی بازوی وی وی جهنم ته دینه نه وزم خو چې سره نه وزم د پښتو سره نه وزم پته به دی ولیک جهنم ته نه وځي کنه به پښتو پته ولیک منګه د قوم سره محبت کوو د جبې سره محبت کوو خو د شریعت او حدود کې دنه د شریعت او حدود کې دنه کوم ځکه شریعت او زمنګ پښتو او زمنګ قوم ټکراو خري ال ته موږ شریعت غوړه کوو په جبه باندې او په پښتو باندې والله العظیم والله دې قسم خورم او چې څوک بخپکی یا الله دې زر بری خپکی په کوم ځکه چې پښتو د قران او حدیث خلاف راشي پښتو علم د خپل بوټ په پاکوم په دې پښتو باندې زه بوټ پاکوم ځکه چې دا پښتو ما په دنیا کې کوم ځکه چې اسمان ته خجولم چې په آخرت کې مال ترقی راکی په دنیا کې مال کومه ترقی راکړي دا چې دا مال په آخرت کې ترقی راکی تعصب د قومیت لپاره د جبې لپاره د ملک د پاره د مسلمان شان نه دی د مسلمان شان نه دی مسلمان کار د قران او حدیث سره کچرته پښتو د قران او حدیث سره برابر و ډیره خده کنه و برابر ورور د پښتو د خپل جیب کې ځان سره کیده ځکه ما سره وکړ لګ یو بس کو غم د قوی پښتو زمنګ مور ده کلوې پښتو زمنګ پلار نبی ماته دا وی چې دا پینسی د دې گیټونه بر ساتل او حدیث کی ثابت تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او خیر وی پختو معاشرہ کی چی دا تکی ہوئی گونا بس دا دماغ میں بالکل ٹوشو مائی دا پختو پا معاشرہ کی خود انڈیا دمان پا کور کی گڑی گی چرت دی برت کڑے دا پختو پا معاشرہ کی پا وعدہ کی چی دمی راولی پا دیری چی درت کڑے دا پختو پا معاشرہ کی چالک مخ دا جنی پشن جوڑی چرت دی برت کڑے د پښتو په معاشره کې بس علاقان یاران ساتي چې د دې برت کړي د پښتو په معاشره کې چې ټنګ ټک کور او د قصې کې یو د چرس مرس او نشیس کې کیږي په بیٹکونو کې او ناس یو هغه غزلې وایي چې هغه حرام دي د عشق او د محبت هغه خبرې چې کمی کوي په غیر چې درت کړي وای مې د پښتو په معاشره کې چې د جنکو د نن سبا کم حل دی باندې چې درت کړي د پښتو په معاشره کې چې کوم اختلاط شروع شوی د لکانو د جنکو بغیر چې درت کړي په کور کې دنه سندرې ورې کې چې درې برت کړي نن ته چې د پیغمبر طریقه را اله ته ماته پښتو معاشره مخې مخې ته کې کم زیت د انسان په گمراهۍ کې رسیدلې چې تو ته د پیغمبر طریقه بیانې دی زما معاشره سی شي ستا معاشره دا معاشره د پښتو ده که مخ کې بو غواړي هم د دې قران او حديث پرانا کې به مخ کې زینور مخ کې نشي دا تعلیمات به
حیا پرده عزت احترام درنواله د موږ ته قران او حدیث د پښتو نه مخکې خوله پښتو کې لپاره بس زینو کې د دې خبرې شتي چې هغه د درنواله سره ټکراو خوري خو شریعت کې د دې خبرې نشته په پښتو کې ته دا وي موږ پښتو کې غیرت ته غیرت ته په پښتو کې د دې چرور د نکور تر اتلیش کاکا زوی ماما زوی کور په منځ کې ناشي ناشي کې نه ناشي شریعت وایي نشي کې ناشته غیرت پس کی شو بشریت کی شو کہ بختو کی شو بشریت کی غیرت شو دا فائدہ دے ساتے چی من دا قوم سرم محبت کو دا جب سرم محبت کو زمان گا جب دا زمان قوم تے او دا زمان دا قوم سرم محبت تے جاگوی تا دین بیان او دا بھی او محبت تے او تو لغت محبت تا تے چی کوشش کو چی دا قوم اللہ جنت تا بوزی دا جہنم نے بچ خود دوم رو سرم محبت نکو چی دا شریعت تا حدود نبسی آوری دوم رو محبت و سر نکو بس خلق دې قوم نه یو بوت جوړ کی دغه بندگی کوي دا یو بوت شي کنه پرون موږ توحید په درس کې سو چې وثن هر هغه شی ته ویل کی چې د الله نه علاوه بندگی کی نو دې قوم نم یو بوت جوړ شي دې جبی نم یو بوت جوړ شي چې خلق یې بندگی کوي الله دې دغه حالات له موږ ساتي نو دا غلطه خبره ده چې آدم علی السلام جب چې نه پښتو او جنت کې په پښتو باندې خبرې کی ها دومره ده چې ضعیف حدیثونو کې د عربی تذکره راغلی ده یو دوی اسې دا ظلم دی طرف ته دي سیدا کی چې دا جب والله علم کې دي شی عربی وجه دا ده چې دا قران هم عربی جب کې دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم کوم جب والو هغه عربی جب والو خو شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله نه ته پوښه د قشن چې له حساب کتاب به کوم جبه کې کی او جنتیان به کوم جبه کې خبرې کې غړي خپل جواب ورکړي هغه دا بس خبرې به فائدې الله قادر دی په دې باندې چې حساب کتاب په هر جبه کې وکړي نو به کیسه کار سوچ دې ته په کار دی چې حساب کتاب به کې دغه لپاره تیارې په کار دی د شان جنت نن نو ته مقصد دی جنت نن نو ته سره مقصد دی هدف دی ته به دې کې پر وته چې پښتو سره بننه وزم کړي انکو سره بننه وزم او که د فارسی سره که د عربی سره ته به چې دا ابو بکر صدیق ته د تزیر ور کړی شی چې ته جنت ته ځې خو سوچ د دې کې چې کومه جبه به وایم الله دې ته موږ ورننه باسي بیا به ګورو د جبې سره چې کومه جبه وا بیا د خبرم یاد ساتي چې په جبو کې غوره جبه چې کومه ده کومه ده عربی جبه دې کې شک نشته اگر که نن سبا د بیدینی دلاسه او د غرب د تسلط دلاسه انگریزی جب چې دا خلکو ته محبوب شوی دا د عربی نه زیات او دا غي وجد دین نه لريواله دا غي وجد دین نه لريواله الحمدلله موږ د عربی جب سره محبت هغه د هر جب نه زیات کو وجه دا چې موږ د الله کلام په کوم جب کې لري او په عربی کې لري پیغمبر په کوم جب کې خبرې کولې په عربی کې وی کولې یو نشنه یو روایت ته بل اگر که سندن په کې سنس کلام شته خو بغي کې در ازي امام ابن ابي الدنيا رحم الله راوله پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی جنتیان بن نوزی جنت ته على طول ادم 60 ذراعا دنګواله به سمري شپته گزبي وعلى حسن يوسف عليه السلام او خايس به دي سي لګه دچا يوسف عليه السلام وعلى ميلاد عيسى عيسى عليه السلام عمر دري دي شكال عمر كي بعض روايتوني كي وصر دار ازي چه اخلاق با حدیث يلا كده محمد صلى الله عليه وسلم واغا ام سندن كم زوري بدغا حدیث كي مخ كي دي وعلى لسان محمد صلى الله عليه وسلم او جبه بي كم جبه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده جبه ده سند ده حدیث ام سندن كم زوري په روایت کې دي سره دي چې لسان اهل الجنه عربي د جنتیانو جبه چې دا عربي دا هم چې دنه سندن کمزوره روایت ته خو بیا هم ما تاسو ته چې د نورو جبو مبارک کمزوري روایت هم نشتی او د عربي مبارک کمزوري روایت شتی بل دا چې قران په عربي جبه کې دی او هاذا لسان عربي مبين او دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جبه چې دغه هم عربي و دغین بعد فصل روڑے دے فصل فی ریح اہل الجنت من مسیرت کم توجد پا دی که دا بین کرد دے چی دا جنتیان و خوشبو پا سمر اندازه که بدا محسوسی گی
استا خوشبو مسئلہ بیانی نو پدی کی مختلف روایت را غلی بازو کی سلویخ کالا اندازه ذکر شوی دا پا بازو کی اویا او پا بازو کی سل او پا بازو کی پینزه سوا بیدا طول جمع کری دی دا اندانه چی احادیثو کی پا ظاہر کی دیس اخکاری چیر دا خوبا تکراو یو لحادیثونو با پریدو نا دا با پریدو نو دا دید جمع کدو یو طریقش دی اغوا بیانو انشاءاللہ امام ابن القیم رحمه اللہ وی والريح توجد من مسيرة أربعي نو إن تشأ مئة فمرويان خشبو ده جنت مندلكي جبا من مسيرة أربعين ده سلويخ تكالو ده مزل بان ده زمن ومحسوسوي وإن تشأ أو كتغوار مئة فمرويان كتغوار نسل كالو ده دوان جده بحديثون كراغليه اول بدا اشعار وای به بدا غینه بات چیدین دی تشریکو ندیزی کی دو ثابت شو کم کم سلویخ او سل وکذا روا یا وکذا روی سبعین ایضا صحها ذا کله و اتا به اثرانی امدان شانوی داری ویتونم را غیلی دی چی باغی که اویا کالا تذکیر شویده سو اویا صحه هذا کلوه دا طولوی سیدی و اتا به اثرانی او پا دیبانی دو حدیثون را غلی اغیر تا بیز ذکر کوم ما فی رجاله ما لنا من مطعن والجمع بین الکل ذو امکانی دا دی حدیثون پا سندونو کی جکم سڑی رازی باقوی بانی سطع نده شوی و نبیس جرح شوی والجمع بین الکل ذو امکانی او جمع کول ده دی طول احادیثو دا ممکن خبره ده سبعی ده نده ناغی ده جمع کی چی ده بسنگ جمع کی ولقد اتا تقدیره مئتا بخمس ضربها من غیر ما نقصانی او یقینن را غلی ده اندازه سل کاله چی سل کالو لزرب ورکی با پینزو کی سو شو سلو لزرب با پینزو کی ورکی نو پینزو سو شو کنو من غیر ما نقصانی بغیر دا نقصان نو سو ثابت شو سلویخ سل او یا او پینزو سو ان صح هذا فهو ايضا والذي من قبله في غاية الامكان ویکا دا روایت ثابت شی نو دا وغا مخکینی روایتونا دی طول جمع کولو مسان دی دا خبر چکر کچر تا دا ثابت شما تو دا جدی پا سند کی قصه شدی امخکو که دا ونوی خانو سنگ بی دی جمع کی اما بحسب المدرکین لریحیا قربا و بعدا ما هما سیانی و یا دا اندازه پا اعتبار دا مندن کو دا خوشبوی دا و نیزدی والی کی او لری والی کی یہ دوانا خوب برابر ندی سنگا یا با دیسی جمع کولا کس یو حدیث تاو کتو وی دا جنتیان خوشبو دا ویا کالو بفاصله کی محسوسی و یو کی دی سلویخ کالا و بلکی دی سل کالا و بلکی پینزه سو کالا دا سقی سشو دا خوب طول حدیثونا جدا جدا را غیری ناولنی جواب تا تا داوی اما بحسب المدرکین لی ریحیها قربا و بعدا با اعتبار دا مندون کو بدا دیسی ده هر انسان ده هر انسان ده بین محسوس ولو اغا طاقت خو یو شان نی کنه ده هر سری قوت یو شان ها بعض خلق بین با لری فاصله کی محسوس ولیش خوشبو محسوس ولیش بعضی نش نو ده با ده انسانانو ده طاقت پوری خبره ده بعضو ته با ده جنتیانو ده خوشبو ده سلویختو کالو با فاصله کی محسوسیگی نو کم چی ده دن تکڑه ده نو دته وبسو کی وسلو کی یا باو یاو کی یا بپنیزو سو کی حدیثونو ټول جمع شو کی جمع نه شو ټول جمع شو دویم جواب دا ذکر کړي او باختلاف قراریها و علویها ایضا و ذالک واضح التبیانی او یا بدا په اختلاف دو سیدو د زی او چتواله داغي او لریواله داغي
هغه اندازه باندې به دا خبره وي. دا خو واضح مطلب دا شو چې د جنت درجه خو یو شان نه دي کنه، بعض اوچت دي بعض کته دي. نو کیدی شي چې دا چې کم نږدې دي کته دي، د دوی دا خوشبو تا ته محسوسیږي د څلوېښتو کالو په اندازه کې، هغه کم چې بره دي سلو کالو کې او یا پنځو سو کې. دی دریم جواب واوره. او باختلاف السير ايضا فهو انواع بقدر اطاقه الانسان. او يا دا باختلاف دا مزل سره دي، مزل طول يو شان ني. نو دا سلويختو کالو مزل ذکر کړي دا، او يا کالو مزل باندازه دا سلو کالو نو مزلونه طول يو شان دي. او چې دا چا مزل روي دي دا غيونه کمزور دي، دا چا مزل چې سده تیز دي. نو کله چې اختلاف د انسانانو ته وګورو دوی د طاقت ته، بیا اختلاف د درجاتو ته وګورو، او بیا اختلاف د مزل د اندازې ته وګورو، نو واضح شو چې د حدیثونو کې څه ټکراو نشته. ناشنا خبره ادا کړې ده او په دې باندې دا فصل ختم کړو. دوی ته غوږ کولو کې ما بين الفاظ الرسول تناقض بل ذاك في الافهام والاذهان. وينشتي بما بين الفاظ رسول الله صلى الله عليه وسلم كي ستناقض، بل كي تناقض او تكراوي زمون په ذهنونو او په دماغو کې راځي. ما بين الفاظ الرسول تناقض، كي دي نشي چې یو حدیث دې بل په خلاف راشي، ده خو به دروغ شو او ده خو هغه وحي بیانینو، څنګه په وحي کې تکراو راځي؟ بل ذاك في الافهام والاذهان، كتكراو چت راغم او كچت سه مشکل پیدا شو، دا به زما او ستا په ذهن کې راځي، دا به په قران او حديث کې نه وي. نو کله چې سوال کوي د یو مسلې په باره کې چې تاسو پکې اشکال لاشي، نو دیسې سوال کوي و زما په ذهن کې اشکال راغلی دی، زما په ذهن کې اشکال راغلی چې یو دا حدیث ته بل دا حدیث ته، دا به څنګه جمع کوو؟ دیسې سوال کوه. دیسې موه چې په دې حدیثونو کې اشکال لې یا تکراو دی په دې حدیثونو کې نه دی، خو ته به پوه شوی نه. اوس دا حدیثونه زیر د ذکر کومه. اولنی حدیث چې کوم دی په صحیح بخاری کې دی، کوم چې امام القیم ته اشاره وکړه چې څلوېښتو کالو په اندازه کې به دوی ته بن او خوشبو محسوسیږي، او په کې دا دی من قتل نفسا معاهدا لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها ليوجد من مسيرة أربعين عاما. سي بخاري كده رواية چاچه يودي سي كافر ملكو چاقه معاهدة كده ده مسلمانانو سا أو مسلمانانو الآمن ومان ورکده. نو ده سلية جنت تنه نوتخو پريده ده جنت يانو خشبو وبين لگه ده جنت أو ده جنت يانو خشبو ليوجد من مسيرة أربعين عاما. سو كالو باندازكي محسوسيه سلوخ كاله. بيدوي وإن تشأ مئة فمروياني أو يكتدى وغالي جسل كان ويبديك ميو هديشتي. أو غدا أبو هريرة رضي الله عنه من قتل نفسا معاهدا بغير حقها. تشاتي يو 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 كافر ملك ودا غسر معاهدشي بغير دا حقنا لم يرح رائحة الجنة وإن ريح الجنة يوجد من مسيرة مئة عام. دي كده سو كالو تذكرة ده دي كده سلو كالو تذكرة. وكذا روى سبعين يروي سبعين نبغيكم هديش تي بغيك دادي وإن ريحها ليوجد من مسيرة سبعين خريفا. دي كده سو تذكرة لا أو يا كالو تذكرة لا سنن الترمذي كده هديش. ولقد أتى تقديره ولقد أتى تقديره مئة بخمس ضربها من غير ما نقصان. بينزل سو كالو تذكرة وكذا دام بيو هديش كده غلي چې دا سندن کمزور روایت ته ځکه دوی ان صحه کده حدیث ته ثابت شي، نو دا سندن کمزور او به کې دلی ان رائحه الجنه توجد من مسيره 500 عام. د جنتیانو خوشبو په سوره فاصله کې محسوسیږي 500 کال، خو سندن دا حدیث سره کمزور. صحیح چې کم ثابت ته 100 کال شو سلويخ او یا او سل سلويخ او یا او سل نو چا ته دا وایي چې مړه دا ته څه خبرې کوي، کله وایي سلوېښ او کله وایي اویا او کله وایي سل، نو دغه جوابونه به ولور کړي کوم چې موږ لږ ساعت مخکې ذکر کړو. هغه درې واضح شو خبره که نه؟ والله
د نعمتونه مونږ ته نصیب کړي. دا غینه بعد وی فصل فی اسبق الناس دخولا الى الجنه. دې فصل کې دا مسله بیان کړې چې اول به جنت ته څوک داخليږي. نو دې کې وی چې ونظير هذا سبق أهل الفقر للجنات في تقديره أثران. مخکی اختلاف ذکر شو کنه چې سلویخ کاله وي او یا وي سلوی اوس وي وي دغه شان اختلاف په دې مسله کې هم راغلی په کومه کې د غریبانانو ننوتل جنت ته د مالدارانو نه مخکې په دوو حدیثونو کې مسله راغلې ده. ناول خو د دې ځینه ده ثابته شوه چې غریبانان به د مالدارو نه مخکې جنت ته ننوځي. دویمه دا وی چې فی تقدیره اثران په دې کې دوه حدیثونه راغلي دي. مئة بخمس ضربها أو أربعين كلاهما في ذاك محفوظان. ويسألوا لك زرب وركي ببينزوكي بينز سوا سألوا لك زرب وركي ببينزوكي نسوشو بينز سوا أو أربعين يسلويخ قال كلاهما في ذاك محفوظان. وجدوا لها حديثنا ثابت. فأبو هريرة قد روى أولاهما وروى لنا الثاني صحابيان. دا ولنه حديث أبو هريرة رواه دا دوم روايته دا خدو صحابة كرام بيان كره دا أبو هريرة رضي الله عنه روايته تبينوما دا بسنن الترمذي كده بايك دا دي يدخل فقراء المسلمين الجنة قبل أغنيائهم بنصف يوم وهو خمسمائة عام. غریبانان با دمالدارانو نمخ کی جنت تداخلی گی سو کال مخ کی پینزه سو کال مخ کی دیو حدیث شو چکم ابو حریر روڑے اگر دویم مسئلہ چکم دا چی سلویخ کال مخ کی بتی داخلی گی وی دیکھ خود دور ہوئی دو حدیثون دی اولنے دا جابر رضی اللہ عنہ روایت او دام پا سنن الترمذی کی دا پایی کی دا دی يدخل فقراء امت الجنة قبل الاغنیاء باربعین خریفا. زما دا امت غریبانان با جنت تا دا مالدارانو نمخ کی سلویخ کال مخ کی داخلی کی. دویم حدیث پا صحیح مسلم کی دے دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فقراء المهاجرین يسبقون الأغنياء بأربعين خريفا. غريبانان بمخكيكي جنتا دمالداراننا سلويخ كالا مخك نوز دو حديثو نشو بينزا سوا أو سو سلويخ بياق مخكيني خبر ياد ساتي ما بين الفاظ الرسول تناقض بل ذاك في الأفهام والأذهان. دو پیغمبر بخبروك خطكراو نشرات له نسنگ پہ یو حدیث کی پینزہ سو ذکر کی و بلکہ سلویخ ذکر کی جواب دیتا امام بن القیم رحمہ اللہ ذکر کی او دعا گانی کوئی دی حق پرست علماء ہوتا نجواب داشو هذا بحسب تفاوت الفقراء في استحقاق سبقهم الى الاحسان. ودا اختلاف پینزہ سو کالا و سلویخ کالا دا اختلاف باعتبار دا اختلاف دا فقراو دے طول غریبانان خو یوشان ندی کنا طول یوشان دی باز غریبانان دیر دین داری دا بازونا نو کم چی بکی مثال که دیر دین داری دی دوی با پینزه سو کال مخکن نوزی کم چی دا غوی نلک کم دین غوی با سو کال مخکن نوزی سلویخ کال مخکن و یو جوابی داشو دویم جوابی واور أو ذا بحسب تفاوت في الأغنياء كلاهما لا شك موجودان. أو يا اختلاف باعتبار ده اختلاف ده مالداران ده مالدار خلق طول يوشان دي طول يوشان ندي كنا باز دير مالدار دي نو باز لگ مالدار دي خاچه دير مالدار دي ده غوي سر حساب كتاب دير دي چه لگ مالدار دي ده غوي سر حساب كتاب لگ دي جوز کم لگ مالدار دی او حساب کتابی لگ لرن دی نو دوی نبا غریبانان سو کالا مخکی ننوزی جنت تا سلویخ کالا او دو چاسر چی مال دیر دی دا غوی نسو کالا مخکی پینزه سو کالا مخکی
چې ټکراو راغی حدیثونو کې نه خبره بالکل واضح شو. دلته یو مسله دا ثابته شوه چې غریبانان به د مالدارانو نه مخکې جنت ته ننوځي. نو ځکه که مرونه او خویندې چې په هغوی باندې فقر او غریبي ده، دا فقر او غریبي د ځان دپاره یو سپیروالی مه ګڼئ چې زه سپیره یم یا تقدیر ته کنځلې کې ولیاذ بالله. ستا په دې فقر او ستا په دې غریبۍ کې به خیر وي خو تا ته پته نشته، ځکه حدیث کې دا راځي چې الله سبحانه وتعالی هر انسان له دغه د شان مناسب رزق ورکړی. الله ته پته ده چې دا پلانې که زه مالداره کړم نو دی په مالدارۍ کې دینداری نه کوي، نو ځکه غریب کړی. الله ته پته ده که دا پلانې غریب کړم نو دی په غریبۍ کې بې دینه کېږي، نو هغه مالداره کړی. تاسو به ډېر کسان داسې لیدلي چې غریبانان وي، نو مونځ اودس کوي، د الله بندګي کوي، چې لږ مال ورسره ډېر شي بیا چې د هغې کومه نشه وي لیدلي هم دي، داسې خلک نه هم لیدلي. نو د ده لپاره څه غوره وه؟ د ده لپاره غریبي غوره وه؟ الله خو ورته یاد وکړه نه. ښه نو بعض داسې دي چې په غریبۍ کې له منډه د کفر خبرې شروع کړي، چې غریبي به ډېره شي که نه کفر له منډه شروع کړي، په الله پسې خبرې کوي، په تقدیر پسې کنځلې کوي. نو دې سړي لپاره څه غوره ده؟ مالداری غوره ده. الله سبحانه وتعالى چې څنګه د رزق تقسیم کړی دی دا د حکمت نه خالي خبره نه ده. ذکر الله سبحانه وتعالى په قرآن کې په دې خبره باندې ښه تفصیل کړی دی ځای په ځای چې رزق تقسیمول الله سبحانه وتعالى وی دا موږ تقسیم کړی. او بیا بعض الله وی ما د بعضو لپاره تابعدار ګرځولي دي، ځکه که ټول مالداره وی نو بیا د انسانان د یو بل نه تابعدار کیږي او نه د دنیا نظام چلېدو. ته چې په کمپنۍ کې مزدوري کې د پلانی صاحب سره او پلانی صاحب مالداره دی، نو که چېرته ته مالداره وي نو ته د هغه سره مزدوري کوله نه دي کوله. بیا هغه پلانی تا سره منډه وهي، نو که چېرته هغه هم ستا په شان مالداره وي نو هغه خو به تا سره دا منډه نه وهله، نو د دنیا نظام به مفلوج شوی وی او ولاړ به وی او هغه به مخکې نه تلل. دنیا د نظام د قشان روان دی. او بل دا خوشحالي ستاسو لپاره چې صحابه کرام او پیغمبران د هغوی نه مخکې اکثر داسې وو، دا غریبانان وو. عیسی علیه السلام په باره کې راځي چې هغه به کله ناکله اوده کېدو بالغ به نه و، نو د دې شګو نه او د دې خاورو نه به ځان ته بالغ جوړو، په هغې به اوده کېدو. نوح علیه السلام په باره کې راځي 950 کاله خو صرف هغه دعوت کړی، بیا دغه عمر څومره اختلاف دی د علماو په منځ کې، خو مشهور ده چې زر کاله عمر یې. په دې زر کاله عمر کې د هغه خپل کور نه و، زر کاله عمر کې د هغه خپل کور نه و. زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره څومره د فقر زندگی هغه تیره کړې ده. په بعضو موقعو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور نه راوتی د لوږې د لاسه چې ته یو ملګري خواله ورشي چې څه وخوري. عائشه رضی الله عنها وی درې میاشتې به تېرې شوې، درې میاشتې زموږ په کور کې اور به نه بلېدو، کجورو ته به ناستو، اوبو ته به ناستو. فاطمه رضی الله عنها روایت دی د عائشه رضی الله عنها د انس بن مالک د ډېرو صحابه کرامو نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ خو چېرته خېټه نه ډکه کړې په یو پیر، داسې ډوډۍ ورته نه مېلاو شي چې په یو ځای باندې ډېر خوراک کړي. دغه د کورونو حال چې باران به وشو کورونو کې به دننه چیرې خټې وي، هغه کوټې هغه وړې وړې چې د شپې به تاجود کول. نو عائشه رضی الله عنها وی زما خپې به د هغه او د قبلې په منځ کې وي، نو چې کله به سجدې لتونو ماله به لاس وړو ما به خپې راټولې کړې، بیا چې به هغه راپاڅېدو ما خپې بیا وغځولې. هغه انسان چې عباس عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کره تلم د میمونه رضی الله عنها کوټې ته، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او میمونه رضی الله عنها دوی دې سي پریوتو په اوږدو زه د هغوی خپې ته خپو ته پریوتم په پلنوالي نور ځای نه و. او دا هغه اوچت انسان دی، اشرف المخلوقات على وجه الارض على الاطلاق، غور انسان د ځمکه په دې مخ باندې اوس به تاسو واورئ په روانه اشعارو کې چې دا انسان دی چې دی به د جنت د دروازه کوله وي د ټولو نه مخکې. او دا هغه دا حال لکه چېرته په تا باندې او په ما باندې غریبي راشي، او زمونږ څه غریبي ده مړه؟ موږ غریبي دې ته وایو چې بنګلم نشته، دې ته موږ غریبي وایو. موږ غریبي دې ته وایو چې موږ درې ټیمه ډوډۍ خورو خو پنځه ولې نه خورو،
من غریبی دیتا وایو چه کورت زهر میاش دو زریال لیگم زر لیگم پینزه سو لیگم زه لز زریال ولی کورت نلیگم من غریبی دیتا وایو چه ما سر ده کرائی پیسی اشتی گرزم را گرزم پا گاڑو که پا ٹکسیانو که ما سر خپل لین کروزر ولی نیشتی من دیتا غریبی وایو من دیتا غریبی وایو غریب خواه ده چه غطه دوٹه ما روٹهی نمیلاوی یکی غریب خواغ دې چې بلارو کوسو کې سوالونه کې تاسو ګوري غریب خواغ دې چې هغه سره د بیماری د علاج پیسې نشته غریب سره غریب خواغ دې چې هغه کور نشته د باران روري هغه لون شي ک نور راشي هغه ګرم شي ک جمع راشي هغه غریب پکې وورش غریبانه ده موت په دې دومره نعمتونو کې خواري خلې به دې بازو نیولې ویر بل د غربت ژوند دې لیدلې دې نه دې د غربت ژوند چې د باندې راشي به تاسو پته ولیکي نور سنے متو نواری ایمان اللہ را کڑے دے اللہ زمانگ رب دے اچت پیغمبر پا پیغمبرانو کی زمانگ پیغمبر دے زمانگ سردار دے صفا عقیدے را کڑے دے روح بدنی را کڑے دے بچی را کڑے دی خزی را کڑے دی یو دیسی ملک را کڑے دے چے علت اغیت زمانگ نسبت کی جو بھی زمانگ ملک شتی زمانگ زیشتی امن و امانی را کڑے دے یعنی لاشه تپوسو که ده سوریه والنا تپوسو که ده عراق والنا تپوسو که ده افغانستان والنا تپوسو که ده کشمیر والنا تپوسو که ده بورما والنا چی تا پتو ولگی چی تا با کم نعمتونو گی پروتی دا غیر نباد بیا منگو ویو غریبی غریبی کم زی که ده دیده غریبی وای دا کم نعمتونو چی منگ سر دی کنه دا آغا پو خانو خلکو دا مالدارانو سر نو دا باچایانو سر نو کم نعمتونو چی منگ سر دی ستا با کمره کی ایسی لگه دلی چه سنگ تا موسم غاری زن لجوڑ که دا قارون سر دا ایسیانو قارون سمر مال دار او دا غی سر دا نعمت دا فرعون سر دا نعمتو نو گاڑا او دا فرعون سر جازو دا غی سر نو تا سر دا هر سشتی بیام تا ایز غریبی ما کم زی که دا غربت ایس غربت نیشتی ایس دا نعمتو نو کمی نیشتی خدا زمانگا غنا شکری دا وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار الله إلى إنسان ديدس إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا الله كتشت الشر وتورسي مصيبة ما مولي ورورسي ببي زمان قيلي كي بما بس خبري كي الله وي أو هرزي كي ناسي شكوي شكايتون كي أو استرستو مانا جوند وإذا مسه الخير منوع أو چې مالدارې کمه وي بیا هغه مال د الله په لار کې بیا نه لګي بیا دومره کېږي ځان سره جمع کي تدري انسان طبیعت نو شکر وباسئ چې الله سبحانه وتعالی تاسو له نعمتونه درکړي په کومو ملګرو باندې چې غربت او فقر دی هغوی ته زه نصیحت کوم د دې مبارک جومات نه او د دې مبارک درس نه چې دې کې به خیر وي دې کې ټول خیر زموږ لپاره پروت دی یوازې دې خیر ته وګوره چې غریبانان به ننوځي جنت ته د مالدارانو نه څو سوه کاله مخکې پنځه سوه کاله مخکې یو حدیث کې دام راځي چې یو کس راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ویا رسول الله تا سره مې ډېر محبت دی رسول صلی الله علیه وسلم نو بیا ځان تیار که غریبۍ ته بیا ځان تیار که څه ته غریبۍ ته اکثر د نیکان خلق چې تاسو وینئ په الله باندې مئین خلق دوی باندې د ژوند لږ را تنګي وجلې چې الله ول د آخرت هغه نعمتونه ورکوي نو په دې مخه به کېږي بلکې سوال دا کوي همیشه ده چې الله د ایمان هغه غربت او فقیرۍ نه مساته دغه نقصاني خبره چې یو سړی په ایمان کې غریب شي دا د تباهي خبره تباهي الله دې موږ د هغه غربت نه لرې ساتي او الله سبحانه وتعالى زمنگ مالونه پراخه کی او زمنگ رزق دی الله پراخه کی او الله سبحانه وتعالى دی منگل دمره دنیا را کی چې زمنگ گزاره پی رواني او منگ پکې په حیا او په عزت سره ژوند تیر کو او الله دا غ مال نه منگل لري ساتي کم مال چې منگل لري کید الله د دین نه ها د دین خدا ثابت شو چې غریبانان به مخ کی زیده مالداران نه اوس ذکر کی چې بری طول كم مخك سوق زي هذا وأولهم دخولا خير خلق الله من قد خص بالفرقان او اذا خبر واورا او دا طول خلقنا مخك جنت تداخلي دون كي آغا بهترين مخلوق دي چه الله آغا خاص کرده و پا قرآن سره رسول ته پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم
طولنا مخ کی جنت تننوتن کی غزمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی درزی صحیح مسلم کی دا حدیث تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زبراشم آتی باب الجنہ زبراشم دا جنت دروازے یوم القیامہ دا قیامت پر فاستفتحون زبا وتم جي دروازه كولاوكي فيقول الخازن لجنت خزانچي بوي من انت تسوك ويزبو تم جي محمد زي محمد صلى الله عليه وسلم ويغبو جي بك امرت الا افتح لاحد قبلك ما تم داوي لي شي دي انسان تبور كولاوي ددنا مخكي بچاتا ورن كولاوي وبل حديث كي درازي دم بصي مسلم كده أنا أكثر الناس تبعا يوم القيامة بيغمبر صلى الله عليه وسلم وي وإذا قامت برز بدأ طول زيادة تابدار زماي وأنا أول من يقرع باب الجنة أو زاول نيكسي ما چه ده جنة دروازة بتكوما أولا ني إنسان چه در جنة دروازة بتكي أغا سوك دي أغا زمان خوك بيغمبر صلى الله عليه وسلم دي لدينا بعد بمونغو يوم غريباناني ها سب خيالي د دینه باد بسو کوی چې موږ غریبانه یو زمونږ پیغمبر زمونږ د امت سردار هغه به جنت دروازه کولا وای والانبیاء علی مراتبهم من التفضیل تلک مواهب المنان او پیغمبران ټول انبیاء بیا په خپل مرتبو سره به داخلي او دا ور کړه دا او رحمتونه دي د منان ذات جس کی دا مسئلہ ثابت کر چاول با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داخلی گی بیاو بسوک داخلی گی بیدا نور پیغمبران اوی دا طول مرتبی معلومی تھی بلدہ چیر طول غروال اخو یو شان ندے کنا پیغمبران جملتن طول غرہ دی پیغمبران طول سے دی غرہ دی خو بیا باز پا بازو باندی غرہ دی تلک الرسلو فضلنا بعضهم على بعض اللہ باز پیغمبران ما غورہ کری دی بازو باندی ولقد فضلنا بعض النبیین على بعض سورة الاسراء کیا اللہ چی باز پیغمبران ما غورہ کری دی بازو باندی نو دخشان بید دوی جنت نواتو اغا ترتیب دی هذا وأمت أحمد سباق باقي الخلق عند دخولهم لجناني او اذا خبرا واورا او امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مخکی کی دن کی دی دا نور امتونو نا بنا نوتو کی جنت تا سبحان اللہ و دی طول امتونو کی اولنے امت چی با جنت تا نوزی و امت احمد سباق باقی الخلق عند دخولهم لجنانی ناغ امت احمد صلی اللہ علیہ وسلم دی وأحقهم بالسبق يسبقهم إلى الإسلام والإيمان والتصديق بالقرآن أو بدير حق دار بدي أمت كي دي چاگه دي مخي شي جنت تا هاگه دي چي مخي شوه دي چي كم يو إسلام تور مخي شوه دي إيمان تور مخي شوه دي دا قرآن تصديق تور مخي شوه دي بدي دا طولنا مخي دي نسوي ولذا أبو بكر هو الصديق وأسبقهم دخولا قول ذي البرهان دي وجنا أبو بكر چي صديق رضي الله عنه مشهور ده بصديق باني ويغبل طولنا مخكي ننوزي جنت داوينا ويدا دليل والدا بغير دليل لنا داوي داو مدخوبا ننوزي خوبا دي ومدكي بدا طولنا مخكي سوك ننوزي اغا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پدی باندې دلیل چې دا امت په مخ کې نه نوځي په حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی نحن الاخرون الاولون يوم القيامه موږ په دنیا کې اخرنه امت یو کاولنه اخرنه او په اخرت کې سيو اولنے ونحن اول من يدخل الجنة او زمان دا امت اولنے امت تیج جنت تا بنا نوزی بل حدیث کی رازی دا پر صحیح بخاری کی دے نحن السابقون الاولون يوم القیامة من دا قیامت پورز سبقت کون کیو جنت تا دی نور امتوننا بیدل تیدا مسئلہ ذکر کرد چی
ولذا أبو بكر هو الصديق أسبقهم دخولا قول ذي البرهان. أبو بكر الصديق رضي الله عنه بطول نمخي جنة تننوزي. نو حديث كده رزي سنن أبي داود كده حديث دي. دا أبو هريرة رضي الله عنه وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چه أتاني جبريل وما بس جبريل عليه السلام راغلو فأخذ بيدي نزيد لسنا وني ونبويتلم فأراني باب الجنة الذي تدخل منه أمتي نمات إذا الجنة أغدر وازوه هو وكم باني بچه زما أمتي أن ننوزي. أبو بكر الصديق رضي الله عنه بدغ مجلس كناس ويا رسول الله وددت أني كنت معك حتى أنظر إليه أرمانتي وزم تاسر تلوي ناغدر وازوه ومالي دلوي كنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا ما إنك يا أبا بكر أول من يدخل الجنة من أمتي. أبو بكر وي تخو أول أني إنساني سما بدي أمتك بدق دروازة بنا نوجي كما جمانا نولي دوي. أبو بكر الصديق رضي الله عنه دا أول أني إنسان دي بدي أمتك جي جنة بنا نوجي أو سنگ با دي فاغا ولنو كي ني أو دي فأولنو سلو کی دے چی اسلامی قبول کرے سلو کی اولنے سلے چی اسلامی قبول کرے سوکتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حق دار ریز جنت تم مخی شکر بلے دا طول مال قربان کرے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانے حق دار ریز مخی ش بچی قربان کرے دی ملک قربان کرے و زمک قربان کرے و وته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د هجرت په لار چې لغی تفصیل ما د سیرت په درسونو کې کړه یک یوازي هر څه پر خو دی وسری په وسور لري راغستی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مرګ راشه او د مرګ پوری د مرګ پوری او دا انسان دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د امامتی کړی ده دا روچت انسان دی کی اشارہ دی تی جدا بخلیفی دا مسلمانان او دا فائدہ دا ساتھی دا پیغمبر پا جون کی چاہی امامتی کردی دا ابو بکر صدیق او بل عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ ادو انسانان دیا دی ساتھی عبد الرحمن بن عوف او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ندیب اٹولنا اول جنت تن نوش اگر کا دی حدیث پر سند کی سنس کلام شتی خدا مسئلہ دا نور حدیثوننا ہم ثابتی وروا ابن ماجت ان اولهم يصافحه اله العرش ذو الاحسان و امام ابن ماجی و حدیث روڑے دے پاگی کی دادی چی بدی امت کی اولنے کس چی دا غصر بمصافحہ کی اله دا عرش او احسانون والا جنت بن نوزي غسوك دي ويكون أولهم دخولا جنة الفردوس ذلك قامع الكفران. يو حديث كي دام راغر إمام بن ماجب دي حديث كي چه أولا ني إنسان چه بجنت بن نوزي آغا آغا يو دي وهن كي دا كفر وهن كي دا سيشه دا كفر ختمون كي دا كفر هذا سوك دي فاروق دين الله ناصر قوله ورسوله وشرائع الإيمان. ويا غديك أنا عمر فاروق فرخ كار كون كي دا حق ودا باطل بمنسكي مرست كون كي دا الله دا دين دا غدا وينا دا غدا پیغمبر دا غدا احكامه. امام ابن ماجه كما حديث روڑه بأي كي دادي چی با دی امت کی اولنے کس سوک دے چی ننوزی بجنت تا عمر بن خطاب خسوی لیکنه اثر ضعیف فیه مجروح یسمى خالدا ببیانی خوی نا دا سندن کمزور ہے جکی دی کی اوراوی دے چی دا غنم خالد دے وغم مجروح دے ندین دا ثابت شو چی دا امام ابن ماجر رحم اللہ دا روایت سرے کمزور ہے پس سند کی وہی سوک دے راوی دے سنو میرے خالد دا فائدے دا ساتھ انسان چی سمرم مخ کلار شکنہ سمرم غٹ شکنہ
خو انسان انسان دے لازم خطا کیگی. دا حدیث کم تا امام ابن القیم اشارہ کرو امام ابن ماجہ رحم اللہ راولے دا دی پا سند کی راوی دے داود ابن عطا المدنی. دا غدل ایسا دا سند کمزور خالد پا کشتی مدن کمزور خالد دا پا کنشتی خو امام ابن القیم رحم اللہ دیزی کی سہو شو نو داود پا زی سووی خالدی ہوئی دا فائدہ ہے دا ساتھ دو مغٹ انسان سہو کی دیشی خطا کی دیشی نو کچرتے و علیم خطا شی نو دو خبری ہے دی ساتھ یوا دا دا دی علیم پا کم علمی بانی دلالت نکی اس دا دا علم دریاب دا امام القیم رحمه اللہ و اشعارو کی تا دین واضح کی دین پا دیشی کی سہو شی نو آیا دا دلیل لے پا دی بانی چی دے کم علمو نا دوی ماہ پا غلط کتابیداری و ملگرتیا با نکوئی اس امام ابن القیم زمان پا ظلونو کی یوناشنا مقام لری چا اللہ تا معلوم دے خو آید دے مقام دلاس و اسمان سووئی چنا نا ہم دقا خالد دے او خالد دے نا دری ما خبرہ دا امام ابن القیم رحمه اللہ پا غلطی بانی رد کول چی دیز کی دے خطا شوئے دے آید دا دلیل لے پا دی بانی چی منگ دا غب یاد بیو کرا نا ولی دا باز ملگری زمان نخبکی کلی چی من پا یو مولا بانی ردو کننن سبا مولا او مولا من مقرر اسی اگر تقریر چی که قیسه گو نو کچر تا ویو چی پلانی قیسه گو مولای سب دا قیسه دروغوی دا خلق سرش یو شنش اوخ دوم را غط مولا تا تاوی چی ده نبویگی ملاوی که نا دا کم تا جیتا مولا با اول خدا مولا نده مقرر ده سب تقریر نکی کبیل پرس ده مولام شو عالمم شو تکڑا ایو مسئلہ خطا شو منگ بوئی چی دے خطا شو ولی منگ تا دنن سبا دا مولا دا امام ابن القیم رحم اللہ نزیاد گران دیس نزیاد خونه گران نچی امام ابن القیم رحم اللہ خطا شو او دوی چی یسمى خالدن بی بیانی دی راوینم خالد دی منگو اینا خطا شو دی راوینم خالد ندی دی راوینم داود دی پس سند که داود ابن عطا المدنی ریزی محددین واقع کم زور کرده دین قطع دا نسابی تیگی چی منگ دا امام لقیم رحم اللہ بیادبی کو اللہ دا آغا وقت نرولی چی منگ دا دیس غرط علماء بیادبی کو خود دا خبرم منگ دا دی امام لقیم بخبل خوالی دا ہم دا دا نونی چی دا اول نووی نو زیب و زیب کی دا مسئلہ بیان کردی دا وی زمان کار دا دلیل سر دے چی کم طرف تا تاویگی منگو سر تاویگو نو دا خبر راتم دو خوا چی تاسو پا حق پسی روان شی دا چا پا رائے دا چا پا غلطی پسی مسئ اللہ دی بدی منحج منگ مضبوط ساتھی خواہ نو دیزی کی دا مسئلہ ثابت شوا چی امام ابن ماجہ رحم اللہ چی کم روایت روڑا ہے پاگی کسی دی چی سوک با مخکیزی سوک با مخکیزی عمر فاروق خوسندن سدے کم زور ہے بیام تا تا امام ابن قیم رحم اللہ وی وی کچر دا حدیث سیم شی نو دی بل جواب دے لو صح كان عمومه المخصوص بالصديق قطعا غير ذي نكران وكثرت هذا الحديث سيمشي كثرت هذا الحديث سيمشي بالبرز عمر بن الخطاب اولني كسن نوزي نداب سي الدين بمستثنى كي سوق ابو بكر الصديق رضي الله عنه كي داغه بار خاص حديث ذكر شو نو مطلب بدلتا داش چی اولنے انسان چی جنت تا نوزی با دی امت کی اغا عمر فاروق دے مطلب دا چی دا ابو بکر نوروستا دا چا نوروستا دا ابو بکر نوروستا اس نور کسان ذکر کئی پیوسو اشعارو کی چی دوی بمخ کی جنت تا نوزی هذا وأولهم دخولا فهو حماد على الحالات للرحمن او ادامو آورا اولنی داخلی دن کے و اولنی داخلی دن کی جنتون تاغی دی چل اللہ دیر حمدونے ویلی چل اللہ حمدونے دیر ویلی دی ان کان فی السرائی اصبح حامدا او کان فی الضراء فحمد ثانی کچر تایی پا خوشالو و پا راحتونو کی نو ہم دا اللہ حمدونے وی او کچر تا پا تکلیف کی نو بیا بل قسم حمد وی سنگ بالقسم پا نعمتونو کی چکم حمد ویلے کی اگر حمد دا شکر دے او پا مصیبتونو کی حمد کمی ہو دے اگر دا صبر دے خو پا ہر حال کی دا اللہ سنگانی وی دا مؤمن
چې دې به جنت ته ننوتون کې اولنې هذا الذي هو عارف بإلهي وصفاته وكماله الرباني ويدا خو هغه انسان دی چې پیژندونکی دی خپل اله او خپل معبود لره او پیژني د الله صفات او دغه د ربوبیت کمالات پیژني ځکه هر وخت صفتونه او حمدونه وي وكذا الشهيد فسبقه متيقن وهو الجدير بذلك الإحسان او دغشان شهيد بم مخكينو داخلي دونكو كي جنتا ويداخو يقيني خبره دا او لايق دا چه شهيد ننوزي اول چرتا جنتا وجدار چه سري خبل بدن خاوري كو خبل سري خاوري كو خبل بچي قربان كو خبل مال اهل او عيال ورثه پريخ او دلار د الله لپاره مړ شو او ختم شو نو لایق دي د دې چې د دې مخکي جنت ته ننوسي وكذلك المملوك حين يقوم بالحقين سباقا بغير تواني او دغه شان هغه مملوك غلام مری او خادم چ کله پابندیو کی د دوانو حقونو نو دیب مخ کی جنت ته ننوزی وکذا فقیر ذو عیال لیس بالملحاح بل ذو عفت وصیان او دغشان هغه فقیر او غریب چې اهل عیال والده او د چاله سوالونه نه کوي بلکې عفت والا انسان دے زن دا سوالنا او دا غختونا بچ ساتی دے بم جنت دا اولا نین نوسی دیجی کیو مسئلہ دا کم کم با اولا نین نوسی ترتیب تو گر ورنشو لازم بیا عالم تا زنگنان ما تے کینی با دیو عجز پشان چی علمی زدکی نا غبر تلا مسئلہ واضح ہے یعنی دیسی بدل دا اشعار زب ایدائی کما دیو مکتبی نا او لان دی مصور ترجمه مولی کما اوکی نا گو رہے او پنزوس کالا ٹیمی دل درکوما کتب پوشی بیراش زمانون با بدل کی خوب شرط دلی چی علیم طبقت انو واپس کی اشعار بی او ترجمه بی او پنزوس کالا عمر بی یا بیمنیشی پوش بی لازم با واپس کی یا علماء تا اوش دا سنگا آغا دیسی وی اولنې انسان چې به داخليږي جنت ته چې الله حمدونه ډېر وي خپل رب پیژني بیا وی شهید بم داخليږي بیا وی هغه غلام مریض دوه حقونه ادا کړي دي بیا وی هغه غریب چې اهل او عیال دي او فقیر دي او غریب دي او د چا نه سوال نه کوي حدیث کې دا مسله راغلی ټول حدیثونه نسابی دي عبد الله بن عباس رضی الله عنهما روایت ته امام طبراني رحم الله وروړي پای کې دادي أول من يدعى إلى الجنة يوم القيامة أول نيكا سانتي جنة ربط برابل لكي دا قيامت بورز الحمادون جل الله حمدون يدير ويلي الذين يحمدون الله في السراء والضراء هاغدي دي جل الله حمدون ويبرهتكم أو بسختكم بيدي بل حديث تقول شهيد أو مري أو بل سوكتي فقير دا یو حدیث کې راغلی دا ټول یوزه امام احمد بن حنبل رحم الله وروړي او په نورو کتابونو کې مشتي لکه امام ابن حبان امام ابن خزیمه امام ترمذی پای کې دا دې ته وکړي دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی عرض علی اول ثلاثه من امتی يدخلون الجنه اللهم تغولنی دریک کسانو خو چاغوی به جنت ته ننوځي وأول ثلاثة يدخلون النار أو أغا دري قسم خلق جي أغبد طولنا مخك جهنم تننوزي فأما أول ثلاثة يدخلون الجنة هر جي أغا دري قسان دي جي لطولنا مخك بجنة تننوزي فالشهيد أسوك دي شهيد وعبد مملوك أو أغا مري غلام بنداء أحسن عبادة ربه ونصح لسيده دا الله دا بندگی حق ما دا کرده ده او دا خپل سید او دا مشر حق ما دا کرده دا غی خزمت مخبر آبر کرده دا غی دو حقونه دی کم جمعی ذکر کول وفقیر متعفف ذو عیال او آغا غریب او فقیر چی اهل و عیال دی حالات پی دیر سختی خوبیام دا چان سوال نکی خپل محنت او مزدوری کی
وأول ثلاثة يدخلون النار أو هرچ أغا دريك ساندي جتولنا مخيب جهنم تننوزي فأمير مسلط أغا مشرچ ظلم كي وذو ثروة من مال لا يؤدي حق الله من ماله وأغا مال دارج الله لدير مال وركرد أخو بيامد الله حق تناداك وفقير فخور او هغه فقير چې غریب دی خو چال چلنی د متکبرینو دی خبرې د غټو خلکو کوي نو دا درې اولنی کسانی چې جهنم ته بننوځي وړي یاد بالله اخره کې دا خبره چې دا څنګه دا خو قسمه قسم خبرې شو نو یاد ساته اولنی امت چې جنت ته ننوځي هغه څوک دی زمونږ د امت و امت کی اولنے انسان سوک دے ابو بکر صدیق دے بیا ابو بکر صدیق پر سوک دے عمر فاروق دے بیا دا نور کسان بنا نوزی جنت تنو دا سنگا حدیث کی خودی جا اولنی دلتا دا اولنو مطلب دا دے لکا اس داوی چل اللہ حمدونی چی وی نو مطلب دا شو مدانے چا علی الاطلاق دوی بمخ کیزی مطلب دا شو وی کم خلق چی دا اللہ ذکر وی کم خلق چی دا اللہ ذکر وی پا دوی کی دا طولو نمخ کی جنت تا ننوتون کی آغا دی چا غوی دا اللہ حمدو ندیر وی اس بورا سی دیکن علی الاطلاق خبر نشو کن خواہ دا دین دا پارا ہو قربانی دیر خلکو ورکڑی خدای دا تووی وی دا قربانی چی چام ورکڑی دا پا دوی کی اولا نی انسان چی جنت تا بننوجی اغا سوک دے اغا شہید دے سکی جدا قربانی دیر دا نو مطلب دا نشو چی شہید دا طولو نمخ کی بزی دا خوی مطلب نشو کن بے دوی اغا غلام مری نو مریان خوبم جنت تجی کرن نو پا دی مریانو کی غلامانو کی در طول و ناول چی با جنت تننوز اغا دغا دے چرا دو حقونی ادا کردی و نسبت نور مریانو شو مطلق خبر نشو بے اوی غریب نو غریبانان خو دیر غریبانان دی جنت تبا ننوزی خو پا دی غریبانانو کی اولنے غریب چی جنت تبا ننوزی اغا آغا دے چی اہل و عیالی دا غوی دا پارا مزدوری کی تکلیفون برداشت کی او دا چانا سوال نکی سنگواری گینی دیس خو کی دیشی چی آغا غریبم جنت تلار شاگا سوالی چی کڑے دے تلیشی جنت تکنی شد لے تلیشی خو دے بتی مخ کیزی اس پا کسی اشکال پاتی شو حدیث رب دا درسم ختم کو انشاءاللہ پر روان درس کے با فصل فی عدد الجنات و اجناسها جنت پسو قسم دے داغی تفصیل با بیانو بے داغین بعد دا جنت خاورا اغسنگ دا دا جنت خختی اغسنگ دی دا جنت ونی اغسنگ دی او پا جنت کے با کمری و خیمی سنگی یہ تفصیل با انشاءاللہ پر روان درس کی کہو اللہ سبحانہ وتعالی دے دغو چد و چد جنتون منگ طولو تنصیب کی او سنگ چا اللہ سبحانہ وتعالی منگا پا دی مبارک جمعات کی او زیکڑیو دغشان دی اللہ منگا او سوک چی دا بیان اوری او سوکی چی اینی او سوکی چی نشر کی اللہ دی منگ طول پا جنت الفردوس کی نخپل پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر یوزے کی اللہ سبحانہ وتعالی زمان پا مور پلار بانی خصوصی رحمو کی کم چی مرد دی اللہ دی اغوی تا جنتون نصیب کی او کم چی جوندی دی اللہ دی اغوی پا جون کی برکت واچی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.